ફરશીરામ ફરશ તે પકે કચ્છ કચ્છા દા કાજા દે કે ચણકા ઉ કજાડુ રાવા રદા પૂરે જાડુ કા દદે મલ દા કષ્ટા ડ્રેમ ડ્રેમ પનિશમેન્ટ દા દે વસી તમ બને નો શલવાજા બહેને પસંદ કરે પસંદ નું બમોર કો અલ્લાહ બખીર ગિઝા નિષ્ઠ સોક્ષતલે ના شاب بتدي جاني يا فريدي لا ابو بكر ايش شو ابو بكر دي زلمه دي كم نمبر دي ايش كي اوز براش يا زمري براش دي زلمه دي كم نمبر دي ابو بكر بیا ورتا را باندې میسج کې بیا دښمنی ده خبر راړې میسج برا باندې وکي ګایز دبل پورا کیته جان ویلکم جان پلی گا ول دا جان دې بنین بر د یو شعباز کوم جان یو شعباز کوم کسان نور دو کسان نور بنین ګل راشي دا غم خند یو بل یو کس بل یو کس درې کسان درې کسان درې خود کشي کوم خود کشي منه نه کومال یو کس یو منصور ال ته ګلو له منصور ګلو نو کیرو منصور زنده بار پورا شو جان پورا جان ویلکم جان پورا شو جان اوس ور د پلیګه جان سنگل ګل ګل نام به ډبل کیرو لشي جان پلی کاو ته جان ډبل دے جان پلی کاو جان ډبل دی پلی کاو جان سم شی ودو جان سم شی ودو ودو شی ګو سورا پلی کا کنه زالی جان سم شی ودو زرا پلی جان سم شی ودو ته پلی کاو ویلکم منصورا تھینک یو کوین ډبل کی پلی کاو ودو زرا جان ډیر ښه ډیر ښه دالی مې روپے وال شو دنه راولې ډیر ښه بل پنیشمنٹ نشتا بس ہم پنیشمنٹ دی دا دې ګیم سی راو مار چاله راو اوس کې دوه چاله سره وشلو دا شواد غریب بروت لایف ته ولاړ دی وګور وردا ټیپ دې نو ټیپ دې منصورا دسلو منصورا بلکې وخت نيزه مل لیول دې یو ګل ډول شرمې کې نه پېری یو ګل وایي بل کمیز دې لډون چې کراواله یا لگا سان ور کا زوم رس کمیز بزا په 20000 کې شو 20000 پاکستان کې نه کمیز بار اخلم نه کمیز بار اخلم تم دا خبره کې شکر دي تاسو خی نه 20000 خو ما ګران نه دي په ډبل کې قصد نه 10000 څه ګران نه 20000 ما ته و شي خو بیا به شلې 10000 واسکټ پته نه جوړه ٹیپ ٹیپ کا وہ لوگ کون ٹیپ ٹیپ ہو گئے ٹیپ دیو لے 20000 یاد کو 20000 لیڈ یاد کو آو 20000 وعلیکم السلام شعیب ویلکم یو من زنی رکی نم یاد دیتا ہاں 20000 لیڈ کی وقت ماتا کمیس شلے لکا ته پښتون یو خبرې خبرې نه بناوړې دا نشي یو بڑا نوکه کی بس تعالی درې پنیشمنت در کوم پہلا نه دا به پورا ریموف کې ټیک تا دویم پنیشمنت نیم سر بغنجې کې درېم پنیشمنت کمیس بشلې ډن 20 نه 30000 کې ډن کا 30 ولی دا پښتون یو خبرې یو خبره مګې یو خبره 20000 ډن زه کمیس چینج کوم کمیت بل را کمیت ہے جائے پیسی کون سے کی چینج کری سہری ٹائم دی سہری کو ما گین را گیم را بندوین کبیا سہری کو 20000 لیڈ چیلنج دے پر ڈبل کے ٹول پلے کے یوز ہے بس صبر کر دی پنشمنٹ خو کی دے گیم کنا ایمل لکی ایمل لکی زکان سپورٹ کر دی کیا डबल टैप करो डबल टैप अप कर दे क्या दे ला पनिशमेंट और का शाबाश पनिशमेंट दे दे करना चाहिए
Uai, zis tare, ghișoarean să turnă e. Băl. Pițelu e. Doi împăniși minte da de cănă, ci... Bici da ne six trenu ca. Drem punishment da de cănă, ci o măgă jaru uaha corche. Pura cor jaru ca, păr să facă. Să făi hășere, să făi gulă. Punishment. Asta da, o six trenu cum să iei. Bici su ca da. Ajele. وتم را گرند پنیشمنٹ خورا باندې کې خو بیا بازیګر ویلکم دی بازیګر فالو بیا او بیا می ته مو په دا باندې بازیګر ورو را فالو بیا کوکا د ته جنو وته کې رړ بولا د جنو کور ته کله کمیس چینج کو کمیس چینج کو ایڈوانس کې کمیس چینج کو جدا وځه شلو ما دا تی دی دا ټیپ کوی مرګور ټیپ ټیپ کوی گیم پلے ٹول مال گری ٹیپ دی گیم کے خون دی گیم کی کمیس ونش کے دی گیم کے والے بلکم گیم کی گیم تا سالو سرور گنٹے دی ٹیپ ٹیپ کا وے رونو گن ٹیپ ٹیپ کا وے ٹیپ ڈبل ٹیپ ڈبل ٹیپ گائز ڈبل ٹیپ دس رڑا نا گیم او کے مال گور رڑا نا ٹول ٹیپ ٹیپ کا وے ٹیپ گائز ڈبل ٹیپ کا ٹیپ ٹیپ کا وے یو میسج کوم کا سکرین تا کا وے مال گور میسج میسج نہ بنے کے پاران کی نہ ببروڈ بانی میسج نہ میسج نہ نہیں ببروڈ شیئر کا وا میسج نہ کینا سکرین تا کا وے مال گور ٹول فون ٹیپ سکرین تا کا وے ٹیپ ایوری ون ڈبل ٹیپ ٹول ڈبل ٹیپ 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 سکرین تا کا وے ٹیپ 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 سکرین تا کا وے مال گور ٹیپ ٹیپ فون ٹیپ ڈبل ٹیپ ڈبل ٹیپ ٹیپ گانٹ ہے ذرا پلے کرو تمہارا صحیح ذرا پلے کرو جان پلے کرو جان جان گیم ورتا پلے کرو بازی کرا ٹیپ ٹیپ کا وے خلو ٹیپ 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 20000 کو مار دیر کم یاد کو یار پر ڈبل کی گائز ڈبل کی شاباش بازی کرو ڈبل پلے نہ شو کنا مون تو ٹیپ ٹیپ کا وے دونوں ٹیپ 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 مگر بازی کرا بازیګر به غم شه راشه غون ټیپ ټیپ کا وېدونو ټیپ ټیپ ډېډه کنا ټیپ ټیک ډېډه ډبل ټیپ ډېډه کنا ټیپ ټیک او ورته ډېډه ډېډه تنخ کاری پلی کا ورته بازیګر پلی کې وخه بازیګر پلی کې وخه 20 سر لیو دې 20 سر پلی کې 20000 غون ټیپ ټو ټیپ ټیپ کایو یو 20000 ورته پلی کې یو 20000 20000 پلی کې ته یې ګره چر او کا غمه ته کنه ابو بکر ابو بکر غمه ته جن کې ټیپ ټیپ کوي مالګر ټول مالګر ټیپ ټیپ کوي بازی ګره تاسو ابو پلی شي کا ګایز 20000 ور کوي کنه مننه پلیز مننه تمنه ما نہ راضی